Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gran uzda kaun ko pade hila che rog jod aw sehat sahi pail kaw dinan razi pa last bandi. Bismillahir rahmanir rahim. Zaman gosta sum mazmun biology de tolgay mo atam de dreyam safar kai ya fasal ya dirsham aw da dirsham safha inwan پدزړی نباتات چې زه عبدالسامد مسلم به تاسو ته وړاندې کوم مخکلي دینه چې نوې درس وړاندې کوم ګرانو زده کوونکو تاسو خو به کورنۍ دند راوړی وي حتما مو راوړی ځکه چې کورنۍ دند ستاسو په نمرو کې حسابېږي د نوې درس د پیل څخه مخکې غواړم چې تاسو ته د دې درس مهم موخې وړاندې کړم ګران زده کوونکو ان شاء الله موږ او تاسو به د لوست تر پایه پورې په دې وتوانیږو چې پدزړی نباتات وپیژنو یعنی دا پوهه به موږ کې پیدا شي چې پدزړی نباتات وپیژنو چې کوم دي همدارنګه پدزړی نباتات څخه څنګه مناسبه ګټه واخلو چې دا مهارت به ان شاء الله د درس تر پایه پورې موږ کې پیدا کیږي همدارنګه د دې نباتاتو د خصاتلو ذهنیت به انشاءالله منکی پیدا شي اوس رازو خپل نوی لوست ده ګرانو زده کوونکو پدزړی په څه معنا باندې دی د نوم نه ښکاري چې د دې نباتاتو زړی پټ دي یعنې په سترګو نه ښکاري دا له دوو یونانی کلمو څخه جوړ شوی چې ورته انجیو سپرم وایي پټ زړي یا مخفی البذر نباتات په یونانی کې ورته څه وایي انجیو سپرم انجیو پټ او سپرم په نباتاتو کې تخم ته وایي انجیو سپرم یعنی پټ تخم لرونکي نباتات هغه نباتات چې تخم یې پټ دی دې نباتاتو ځانګړتیاوې څه دي ځانګړتیاوې دا دي چې ګل لري پټ دانې لري دانی یا تخم لري همدارنګه په دې نباتاتو کې د غړو ځانګړتیاوې شکل یا بڼه د عمر اوږدوالی د اوسېدو چاپېریال دا سره فرق کوي ګرانو زده کوونکو پدزړی نباتات هغه نباتات دي چې دوه مهم ځانګړتیاوې دي چې تخم لري او ګل لري او نورې ځانګړتیاوې دي چې دوی غړې بڼه یا شکل د عمر اوږدوالی همداراز د اوسېدو چاپېریال د هر نوې فرق کوي دا نباتات څه اهمیت لري ګرانو زده کوونکو نباتات په مجموع کې زمونږ او تاسو صحت ته زمونږ او تاسو غذا ته زمونږ او تاسو تغذیه ته
او همدارنګه د نور حیواناتو تغذیه لپاره ډیر مهم دی. مستقیمه ګټه د تغذیه لپاره چې موږ استفاده کوو د غنم، جوار، اوربشې، او نور. همداراز په تغذیه کې تاسې پوهیږئ چې پروتینونه مهم دي، چې دا د پروتین منبع دی. لکه لوبیا، حبوباتو کې لوبیا، نخود، ماشنگ او داسې نور. دا نباتات د پروتین مهم منبع دی. همدارنګه د سبزیجاتو منبع دی، لکه پیاز، گندنه، همدارنګه د میوو مهم منبع دی. لکه مڼی، بادام، زردالو. همدارنګه د زینت لپاره، د ښایست لپاره دغه نباتات کارول کیږي، لکه زنبق، لاله، سنبل. زنبق، لاله، سنبل او داسې نور ګلان دي چې د ښایست او د زینت لپاره له دې نباتاتو څخه موږ او تاسو کار اخلو. ګرانو زده کوونکو، تاسو پوهیږئ چې پرزري نباتات په مجموع کې نباتات ګټور دي، خو خصوصا پرزري نباتات زموږ او ستاسو په ژوند کې ډیر مهم رول لري. علاوه د دې نه چې ټول نباتات موږ تاسو ته هوا چڼوي، هوا تصفیه کوي، اکسیجن راکوي، هوا پاکوي، کاربن ډای اکساید راجذبوي، خو خصوصا پرزري نباتات کوم نباتات دي؟ انداز چې د نوم نه ښکاري چې د دوو یوناني کلمو څخه جوړ شوی چې انجیو سپرم، انجیو پټ، سپرم تخم، پټ تخم یا پرزري یا مخفی البذر نباتات دي. دا نباتات څه ګټه رسوي موږ ته؟ د تغذیه لپاره مهم نباتات دي، یعنی هغه نباتات چې د تغذیه لپاره موږ او تاسو ډیر ورنه کار اخلو په همدغه پرزري نباتاتو کې دي، لکه غنم، جوار، اوربشې او داسې نور. همدارنګه زموږ او ستاسو د غذا مهمه برخه پروتین دی، چې پروتینو څخه باید کار واخلو، چې خوشبختانه په دې نبات کې پروتینونه ډیر زیات دي. په انواعو کې د پروتین مهم منبع دی، لکه لوبیا، نخود، ماشنگ، دالونه او داسې نور. همدارنګه زموږ ستاسو د سبو ډیر مهم منبع دی، لکه پیاز، ګندنه. همدارنګه د میوو مهم منبع دی، لکه مڼې، بادام، زردالو او داسې نور. همدارنګه دغه نباتاتو څخه موږ د زینت لپاره کار اخلو، چې انواع لکه زنبق دی، لاله دی، سنبل او داسې نور. همدارنګه موږ او تاسو وویل چې دوی د غړو د ځانګړتیاو، د عمر، د اندازې، د چاپېریال له لحاظه دا نباتات سره فرق کوي. دا ستاسې د نن ورځې درس، او ستاسو ته کورنۍ دنده درس پارم. ګرانو زده کوونکو، کورنۍ دنده ډېر ضرور دی. کوشش وکړئ چې کورنۍ دنده راوړئ، ځکه چې دا ستاسو په نمرو کې حسابېږي.
کورنۍ دنده مو دا ده چې د پټځړي نباتاتو لست د تغذیې لپاره ترتیب کړي. ګرانو زده کوونکو، تاسې به داسې لست جوړ کړئ چې په دې لست کې د پرزړي نباتاتو هغه نباتات چې زمونږ د پروتین لپاره څه ګټه رسوي، د میوو لپاره څه ګټه رسوي، د زینت لپاره او همدارنګه موږ نور څه کارونه ترېنه اخلو، مثلا د سون د توکو په حیث یا د ښایست لپاره ترې کار اخلو، نو دا به تاسې او لست ترېنه جوړ کړئ او بله ورځ ته بله خیره راوړئ. ګرانو عزیزانو، په راتلونکي کې بله خیره موږ او تاسو د پټځړي نباتاتو ډلبندي یا سنبندي به تر مطالعې لاندې نیسو. عزیزانو، زموږ او ستاسو د نن ورځې د درس مهم ټکی دا وي چې پټځړي نباتات یا انجیوسپرم دا هغه نباتات دي چې دوی زړي د څه شي په واسطه پوخ شوی؟ د میوو په وسیله سره. دغه نباتات ډېر مهم نباتات دي چې زموږ او ستاسو د تغذیې لپاره ډېر مهم دی، یعنې د تغذیې لپاره له دې نه مستقیم ګټه اخلو، همدارنګه غیر مستقیم ګټه له دې نه هم اخیستلی شو. غیر مستقیم ګټه یې دا ده چې دا نباتات د حیواناتو په وسیله سره خوړل کېږي او د حیواناتو نه موږ په غیر مستقیم شکل سره د دې د شیدو څخه، د حیواناتو د غوښو څخه او د شیدو د محصولاتو څخه لکه پنیر او کوچو او نور څخه ګټه اخیستلی شو. یعنی هم مستقیم ګټه ترې اخلو، لکه د تغذیې لپاره د پروتین مهم منبع دی، د میوو مهم منبع دی، د سبزیو مهم منبع دی، همدارنګه غیر مستقیم ګټه ترې اخیستلی شو، لکه دې د سبزیو څخه یا د وښو څخه حیوانات ګټه اخلي، بیا د حیواناتو څخه موږ ګټه اخلو. که احیانا دغه نباتات خدای نخواسته له منځه لاړ شي یا ښه ساتنه یې ونکړو شي، په نتیجه کې حیوانات ترېنه ګټه نشي اخیستلی او حیواناتو نه بیا موږ ګټه نشو اخیستلی، همدارنګه خدای نخواسته د قحطیو او د نورو ضررونو سره مواجه کیږو. نو کوشش وکړو چې دغه نباتاتو په ساتنه کې هڅه وکړو، د په تکثر یا زیاتوالي سره، چې زیاتوالی همغه د تخم په نتیجه کې، د تخم د ښه ساتلو لپاره او د کرلو په نتیجه کې دغه نباتاتو څخه موږ ښه حاصل لاسته راوړلی شو. دا و ستاسې د نن ورځې درس. نور مو په لوی الله سپارم. د خدای په امان.